دا یو ورو سوال کړی دی چې موږ د یو انجینیر سره کار کوو. ډېر اوږد سوال دی. وایي موږ د یو انجینیر سره کار کوو، مصری انجینیر دی او هغه یو کمپنۍ سره کار کوي. د انجینیر د یو کمپنۍ سره کار کوي او موږ د انجینیر سره کار کوو. نو دی انجینیر د هغه خپل کار نه علاوه ځان له کار نیولی دی، ځان له کار نیولی دی او په هغه کار کې د هغه خپلې کمپنۍ سامان استعمالوي. او دا څومره ورځې چې دلته موږ کار وکړو د ده سره 2 هفتې، نو دی خپلې کمپنۍ ته کار نه دی تللی، دلته به راته و، ځکه چې کار به یې کتو چې موږ کار کوو او که نه کوو. نو یې موږ ته تپوس وکړو چې دا کار تا څنګه نیولی، څنګه دې نه دی نیولی؟ وایي هغه جواب دا راکړو چې شریکې وله ته پته شتي چې زما دا کار دی. او کوم مدیر چې په ما له پاسه دی نو هغه ته ما دا خبره کړې ده، هغه وایي چې څه خبره نشته. سوال زما دا دی، دا ورور وایي، او دا ګوره هغه سړی دا سوال کوي چې دی یېرېږي د الله نه. داسې قسمه سوالونه هر سړی نه کوي. نن سبا د قیامت یو نښه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړې ده، مال به راغونډي خلک. دې ته به نه ګوري چې امن حلال ام من حرام، چې دا زه د حلال نه راجمع کوم او که د حرام نه، نه دې ته به نه ګوري. نو په داسې وخت کې او په داسې دور کې چې ورور رالګي او تپوسونه کوي د حلال او د حرام، دا د ایمان سره تعلق ساتي. نو دی اوس دا وایي سوال د ده څه دی؟ سوال دا دی چې زموږ خو د هغه کمپنۍ سره څه کار نشته، کومې سره چې د انجینیر کار کوي. سوال زما دا دی چې موږ د سره 2 هفتې کار کړی دی او دغه 2 هفتې د موږ له پیسې راکړي، دا پیسې زموږ دپاره حلالې دي او که حرامې دي؟ الله اکبر. دې ته ایمان وایي. او داسې ډېر لږ میلاوي، لکه کیدای شي موږ یې داسې واورو وایي دا زم کومه، او چې کله درته څوک میلاو شي درته وایي 2 هفتې کار وکړه او دومره پیسې به درکړم، بیا به پته ولګي چې کولی شي که نه شي. سوال دا دی چې دا 2 هفتې چې ما کار کړی دا پیسې حلالې دي که حرامې دي؟ الجواب، ګوره موظف د انجینیر چې دی کمپنۍ سره دا اجیر دی، په اجرت باندې راوستی شوی دی. نو په ده باندې لازم دی چې د ده سره کمپنۍ څه اتفاق کړی دی، په هغه طریقه باندې به عمل کوي. او په ده باندې حرام دی چې د هغه کار په دوران کې د ځان له خاص کارونه ګوري. دا په ده باندې حرام دی، ځکه چې د سره اتفاق شوی دی چې ته مثال کې د پلاني ټیم نه د پلاني پورې، د پلاني میاشتې نه پلاني میاشتې پورې، د دې تاریخ نه دې تاریخه پورې ته ما سره کار کوې، دومره به زه پیسې درکو. په دې اتفاق کې چې دننه دی رالېږي او ځان له پکې کارونه نیسي، د دې ناروا کار کوي. او یا چوټیانې کوي، نه ځي قصدن، ځي خپل کارونه له، د دې حرام کار کوي. الا دا چې په ده د پاسه څوک مشر او د هغه نه د اجازت ولې، هغه جدا خبره ده. درېیمه خبره، په دې خپل کارونو کې د کمپنۍ سامان استعمالوي، دم د حرام کار کوي، ځکه چې د سامان دې دپاره نه دی ورکړی، ته په خپل کار کې استعمالوه. نو دا انجینیر چې دی په ده باندې لازم دی چې د شریکې ورته ووایي چې ګوره دومره وخت زه نه یم راغلی، ما دا سامان استعمال کړی. الا دا چې شرکت یې خبري کوم مدیر چې به مشر کړی او هغه له اجازت ورکړی چې تا سره دا اجازت شتي، ته چا له اجازت ورکې او نه ورکې، اوس دغه بیا جدا مسله ده. هر چې ضرور دی چې 2 هفتې کار یې کړی دی او تنخواه یې خپل اخیستې ده او خپل کم خبر باندې چې اتفاق شوی او هغه پیسې اخیستي، د دوی دپاره جایز دي او د دوی دپاره حلال دي. ځکه چې دا کار چې کوم دوی کړی دا مباح کار دی، یو خو حرام کار کول دي، حرام کار باندې پیسې هر وخت اخیسته حرام دي. نو دا کار مباح دی او دوی سره چې کوم اتفاق شوی هغه د پوره کړی دی، هغه اتفاق باندې پوره دی او د پیسې اخیستې دي، نو په ده باندې هېڅ نشته. خصوصا چې ده ته هغه ورته وویم، وایي ما له چا اجازت را کړی دی؟ ما له وایي زما شریکي اجازت را کړی دی. نو ستا خو دې غریبانو باندې څه نور بوج خو نشته چې نه الله دوی مکلف کړي، تاسو به اوس ګرځئ او تپوس به کوئ او په رښتیا اجازت ورکړی که نه یې ده ورکړی، او دا سامان یې په څه طریقه راویستی ده او که نه، هر څه چې ده کړي ده الله به ترې د هغې تپوس کوي. او دوی چې کومې پیسې اخیستې دي نو داسې دي، دا دوی لپاره حلالې دي. والله اعلم.